دم زمانه اوزی زلم کار پریگدی لاس اغیار لور کی ما پلار پیگدی نن با ورت سپینی سپینی وای ما نن با ورت سپینی سپینی وای ما نن خو بیا ما او یا اغیار پیگدی او لار شلی ونیتا داسی اوایا لار شلی ونیتا داسی اوایا لار شچ زما دی انتظار پیگدی دم زمانه اوزی زلم کار پیگدی لاس اغیار لور کی ما پلار پیگدی او نیازه خانه چی گوره ده یوی ورزی رکی بخلی گوره ده یوی ورزی رکی بخلی گوره ده مدو مدو بخار پیگدی دیر خده یا دم زمان اوزی زلم کار پیگدی لاس غیار لورکی ما پلار پیگدی مننه دیره دیره مننه نیازه خانه ما چی پچاز لسیزو زلم حقه و سیزو ما چی پچاز لسیزو زلم حقه و سیزو زلو سه کاغذ نو دسته بده نسیزو ستاوشان به ننگ و ستا تصویر می وسیزو حق لیوانه بهار مانه تا پسه سیزو سلامونو ملگرو ساسو ملگره نیازه خانه مواده بیخ پروانه ده وسال مازیگر ده راغلیم به زو خرگی تا نن می طول ورز ده شاکر بهار سر تیره کلا وس راغلی ده اوی ده غرپ ده لمن که ده پتی ده بزدغ ده که مویو ناسته را جوڑ که گلالا هم را سر ده پجمی که مو پا بارانه که اخبروان را جوڑ کرده و گلالا پا ملا بانه درد و نده و توت دردواله و بیاده رو ملگر رو دقه هم ویلو چی نازه خانه گوره دقه مشر کاکا دی خکتا که نوله ده تو پا خبال پا کٹ که ناسته نو گلالا تا موز بیاوی چی تغز مکی تا که نه خدا خدا این صافدار پا کٹ که را سر بر سر تا که نا زکا چی ستاسو پا ملا بانه درده خدا غم ملگری بیاده دقه نه خبر چی گلالا ولی خکتا ناسته نو راغلیو مازیگر ده دقه المر پریوته ده شاکر بهار دلی پټی دی شاکر بهار به نوی نوی شعرونه هم لیکلي او مان اکثر ملګري په کمنټونو کې هم دغه غوښتنه کوي چې نیازه خانه شاکر بهار دی ګورې بیخي ورک کړی دی نو بیخي مې نه دی ورک کړی شاکر بهار ژوندی دی او په دغې غرونو په دغې للمو کې ګرځي او چې وخت ورسره میلاو شي نو روزګار ته هم روزي خو دلته په دې پټي کې هغه سر ته یو دوه کوټې راچولي دي دغه دوه کوټې جوړوي نو ما ورته چې دا د زمیندار له جوړوي که نه نیازه خانه دا به ستا په شان ملګري راځي او دلته به بنډارونه کوو نو خدای دې وکړي چې دغه کوټې زر را جوړې شي او بیا موږ دلته نور نور ناستې را جوړ کړو خبرې نه اوږدو ما شاکر بهار دی ګلالا دی او د شاکر بهار دلی بیزو خرکې دی او د هغوی پټی دی نو غواړو چې د هغه نه که نوي نوي شعرونه یې راته لیکلي او څو خبرې راسره هم وکړي او د ملګرو ته مخاطب شي مننه نو بهار سلامونه وعلیکم سلام نیازه خانه الله دې خلره ټولو مینوالو ته زما دا دعا ده چې هر چېرته وي الله دې ښه لري آمین خدای دې خوشحاله لري او څوک چې غوښتنه زما کوي نو الله دې ور له ډېرې خوشحالۍ نه ورکړي مننه نیازه خانه نیازه خان راغلی دی زمونږ کلي ته زما سره د وسال مازیګر کوي الله دې ورله په ژوند کې برکتونه واچي نیازه خان زما سره ډیره مینه کوي ډیره زیاته د زړه نه ګلالا ناست یو مازیګری دی او مایلس نیازه خانه د شاعری دی نو داسې یو سندره ټایپ غوندې غزل دی هغه به درته ووایم بل یو غزل دی نوې هغه به درته ووایم که څه غلطي کېږي بخښنه غواړم سیاستونه نه کوم دا خوشي کارونه نه کوم څوک چې کوي جنګ ورسره کوم یې زه خسي جنګونه نه کوم کله په شاخۍ کله تاخۍ مین داسې ولپتونه نه کوم او زه د خپل الله نه هر څه غواړم نیازه خانه زه د خپل الله نه هر څه غواړم زه چاته سوالونه نه کوم ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه زه د خپل الله نه هر څه غواړم زه چاته سوالونه نه کوم دا خوشي کارونه نه کوم زه سیاستونه نه کوم کله په شاخۍ کله په شاخۍ خې کله تا خې مین داسې ول پتونه نکوم ډیر خیا یو د بنګو سیګریټ سکما بل د کوما یو د بنګو سیګریټ سکما بل د کوما ز په دې ژوندګي کوما ځان ته اور می لګولې ځان سوزوما ز په دې ژوندګي کوما تصویران مستار اغستی دی جانانا کله یو او کله بل تصویر خولوما زپ دی زندگی کوما ډیر خره ځان تا اور می لګولې ځان سوزوما زپ دی زندگی کوما نیزه خان شیر دی چی چې دا جی زما ژوندې ونو باچو چې دا جی زما ژوندې ونو باچو اوس ملنګ ما
په سر خورې بادوما ډیر خیر زه په دې زندگی کوما ځان ته اور می لګولې ځان سوزوما زه په دې زندگی کوما یو د بنګو سیګریټ سکما بل د کوما زه په دې زندگی کوما او نه زه خانه شیر دی چې وایم بیا الله خالق مالک رازق ته وایم بیا الله خالق مالک رازق ته چې زما سره سی هغه لګوما زه په دې زندگی کوما دا بیا وایا ډیر ښه نه زه خانه مننه وایم بیا الله خالق مالک رازق ته چې زما سره سی هغه لګوما زه په دې زندگی کوما ځان ته اور می لګولې ځان سوزوما زه په دې زندگی کوما چې ته ما به یادوي کنه بخارا چې ته ما به یادوي کنه بخارا زه دې هر وخت یادوما را یادوما زه په دې زندگی کوما ځان ته اور می لګولې ځان سوزوما زه په دې زندگی کوما یو سیګریټ د بنګو سکما بل د کوما زه په دې زندگی کوما روخ می د زیګر زی بیا شو مره ورزی روخ می د زیګر زی بیا شو مره ورزی ما سره یو لمخه نکی نکا پرزی ما سره یو لمخه نکی نکا پرزی کلی نه چې خار تزم عقل می د سرزی کلی نه چې خار تزم عقل می د سرزی شوم ګو ته پخله ورته دا سوق بخته ورزی ډیر خریا شوم ګو ته پخله ورته دا سوق بخته ورزی او هر ملنګ خالی کچکول وینم ستاد درزی هر ملنګ خالی کچکول وینم ستاد درزی کلی نه چې خار ته زم عقل مې د سرزی څوک چې بهار نه مني خوري په لار ټکرزی مونږ په خکت خکت زو مونږ په خکت خکت زو او ټول خلک په برزی ډیر خلک نه ځخانه د شعر یاد کاو سندره د نه ځخانه چې د خار د خلکو نه دی واغستل رنگونه ما درته وی چې خار ته مزه ستانه خیر کړل کلیوال مروتونه ما درته وی چې خار ته مزه هر مازیګر لارو ته ګورم چې ته براشي نست مزان لزړګې زورم چې ته براشي ته چیرانه شي غاړه راکی ما خامونه ما درته وی چې خار ته مزه ستانه خیر کړل کلیوال مروتونه ما درته وی چې خار ته مزه د خاریې شور لیونې کړي اواز مې ناوري پردو کوسوره نه پر دې کړي اواز مې ناوري په غوګو کون شو اوس مې ناوري اوازونه ما درته وی چې خار ته مزه ډیر خیر ستانه خیر کړل کلیوال مروتونه ما درته وی چې خار ته مزه نه زه خانه سترګې کمپټي تر یا چی پکټ کې کینم لکسیلې را ته باد باد چی پکټ کې کینم تمام شپه نسته من راضی خوبونه ما درته وی چې خار ته مزه ستانه خیر کړل کلیوال مروتونه ما درته وی چې خار ته مزه او دلته وبخوم په پیسو دی ما درته نوی دا اور په بیا په لمبو دی ما درته نوی را شو کو دی اوس د شونډو نه پاړونه ما درته وی چې خار ته مزه ستانه خیر کړل کلیوال مروتونه ما درته وی چې خار ته مزه د کلی هر منظر بهار دی په خار کې دوړي د کلی هر منظر بخار دی په خار کې دوړي دلته ژوندون دلته قرار دی په خار کې دوړي پتا پریوزی بس پیر سپیر گردونه ما درته وی چې خار ته مزه ستانه خیر کړل کلیوال مروتونه ما درته وی چې خار ته مزه ډیر مننه نه زخانه قسم می دی په خوده وی کبل چا باندې مین یما تا باندې مین یما پتا باندې مین یما ډیر ښه او چې چرته خولا وینم نو شپې ورته کوم چې چرته خولا وینم نو شپې ورته کوم سبل شانتي سبل شانتي خولا باندې مین یما تا باندې مین یما پتا باندې مین یما قسم می دی په خودی وی کبل چا باندې مین یما تا باندې مین یما پتا باندې مین یما درود په محمد باندې زوایم زوایم درود په محمد باندې زوایم زوایم الله باندې مین یما الله باندې مین یما تا باندې مین یما پتا باندې مین یما قسم می دی په خودی وی کبل چا باندې مین یما تا باندې مین یما پتا باندې مین یما او نه زخانه دا نور خلق او نوري
نخی لرکا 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 دا نور خلق او نوری نخی لرکا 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 پسر جندا او سر ټوپی بابا باندې مین یما تا باندې مین یما پتا باندې مین یما قسم می دی په خودی وی کبل چا باندې مین یما تا باندې مین یما پتا باندې مین یما زما سره با تخم په جڑا شی کلار کینا زما سره به تخم په جڑا شی قلار کینا بهار غوریزه خو په جڑا باندې مین یما تا باندې مین یما پتا باندې مین یما قسم می دی په خودی وی کبل چا باندې مین یما تا باندې مین یما پتا باندې مین یما مننه نزخان رو نور په پریوتو شو شو ما خام ساکی راوړه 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 را لجام ساکی او نن پکې غوپی وخه ملام بما نن پکې غوپی وخه ملام بما سکلو باندې نارازی آرام ساکی راوړه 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 را لجام ساکی خلکو خود خلکو ویني اوسکلی زبه هر په سکلو شم بدنام ساکی راوړه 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 را لجام ساکی نور په پریوتو شو شو ما خام ساکی راوړه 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 را لجام ساکی او بس کې نه ز خان نور سن راځي ګران ملګرو دغه شاکر بهارو چې په دغه خولي فضا کې مو ته خواږه خواږه شیرونه واوریدل به زوخر کې کې داغه پټي او دغه کې مو ناسته را جوړ کړي وو یقینا دغه شیرونه ډیر زیات خوند وکړو زما خو کوشش وکړ چې شاکر بهار نه ډیر ډیر شیرونه ریکارډ کما هغه وایي چې نیازه خان چې په کومو پاڼو مې غزلې لیکلې دي نو هغه رانه پاتې شوي دي دغه راته یاد دغه مې درسره شریک کا بیا به انشاءالله راټول به شو کیبونو یو بنډار به را جوړ کړو خواږه خواږه شعرونه به درسره شریک کما شاکر بهار په دغه یو څو شعرو درنه په مخه خاخ لمه شاکر بهار وایي چې د هر بچی د خولې نه دا اورمه د هر بچی د خولې نه دا اورمه خدای مونږ خکې زمونږ ترخه نه کې د چا چې مونږ په کاله بدې شو خدای هغه مو په کاله خنه کې د لوګې مرې که هم بهار بچي د چا په سو ته چرته زړه خنه کې چې هر ځای د خپل ځان د خپل چا پر شل ډیر خیال ساتي الله مخات ساته آباد ساته د لوی الله امان منه.